Yawa. جوت بالا خو مال څه وګټه راکړه نو زه دا خو ما وګټلې نو. ما وګټه ځه ولاړ شه، ځه ولاړ. چا وویل لکه ګلخان زه والم ولې وویل ما مرګي څه وګټه والم مردک چې وګټلې بریا نه درکولې بیا ویلې چیرې دی اوس چیرې دی کور ته ولاړې ته ځه چې ورسه ته د بشیر پلار دی وایي بلا ځم کور ته څو چیرې وغه دلته ناست به ولاړې کور ته ولاړې زه چې ورس پلار راوباسو دی څنګه دا ورځ درته ول یوه ورځ ته نسې جینه وته نه خپل مردک جینې کوای هېڅ کار نشې کولی وایي اوس زه ګور چې ما د پلار راوباسو نو دی به سره ګور خدای دې کې خیر دا دروازه چا وټکول خدای دې کې خیر خدای دې خیر وسا شه وسا ناستې خوبونه دې کول موږ خوبونه خوب ارام کړی دي دا کوچنی ځای نه شته باندې راوځي دا ستا زامن نه پرېږدي وایي ټکوي مردک یې جینې اخیستي لږ هدایت ورته وکړه که هدایت نسې ورته کولی مازې ماته ووایه مې چې به په یوه سوټې پښې لاسونه مات کړم دا خو نو کوچنیان دي او ګړی سره جنګ بل ګړی برته سره ناست دا خو نامسایتوب دی وطنداري ده په دې کې همسایتوب وطنداري شی نه ځایږي څه چې ګړی سره ناست یې ګړی جنګ پر ما ډېر ګران دی زما نازولی ځای دی پر ما ډېر ګران دی که در پوه کوای شي در پوهېږه که نه ماته را پرېږده برتا نازولی دی خو چا نازولی دی ګوره والله ما استاد نه سره خلک ګوره د هغه مې اخري پلاره چې درته ومې ویل بیا نه درته وایم بیا چې ته خبرېږې ما یې پښې لاسونه مات کړي دغه مات کړي په ګاډۍ کې درته راخیستی ښه اوس به لاړم خو بل وارې شو بل وارې دغه پر لار کوه درځه او سپی ته خو پلار راولې که زه زما سره معلوم وکړه دا انجنیب دی انجنیب هلکه ولې بغارې وه بیا د ګلخان زوی وویلې دا نه سمېږي دا نه سمېږي دا زما نه پسې راکښلی دی ته ځه نن یې ولم نن بله کچم نه په کوم ته راځه دی نه سمېږي نن به زه ورسره جوړ شم راځه نه سمېږي راځه نن به زه ورسره ګورم ما په زرنجه وړاندې کړي نن به دی جواب ورکوي دی نن به زه هېڅ نه ورته وایم نن به یوازې جواب ورکوي نن به زه ورسره ګورم ما په زرنجه وړاندې نن به زه ورسره جوړ شم ما په زرنجه وړاندې کړي یو بله ورځ ویل دې درد راغلی و نن راشه یو څه طبیعت راستا دی راسه یو پیاله چای در پیدا وکړه مسایتوب دی وا یا نه یم خبر دی همسایتوب چیرې داسې کېږي ما درته ویلي وم مال بل وایي زه راځم زه به جواب نه درکوم جواب به نن دی درکوي دی دا څه کوې دا خو د ساعت شی نه دی ګوره یا دا ساعت شی نه دی بل وارې مې درته وویل چې دغه زامن چې دي دا پر لار کړه زما نازولی زوی راویې نن به ما ستا سره جوړ شم پام چې د شیطان په کول ونه کې